بسم الله الرحمن الرحیم. د کلاس 9th میتھمیټکس مونږه شروع کړو KP ټیکسټ بک چپټر نمبر 1 میټریسز ایکسرسایز 1.4. نن به مونږه د کوېسچن نمبر 9 سیکنډ پارت سالو کو. فرست پارت مونږه الریډي سالو کړ دی شاتنی لیکچر کې، که هغه نوی کتلې نو هغه هم وګورئ. نن به مونږه سالو کو کوېسچن نمبر 9 پارت 2. کوېسچن نمبر 9 کې مونږ ته څه وایي؟ مونږ ته وایي چې دا ویریفای کوي چې A انټو B پلس C ایکول دی AB پلس AC. میټریسز یې مونږ له راکړ دي A B او C او مونږ ته وایي چې دا ویریفای کوي. نو راځئ چې شروع کړو. دا مونږ سره کوېسچن راغی، مونږ له څه شیز ویریفای کول دي؟ مونږ له A into B plus C is equal to AB plus AC verify کول دي. میټریسز A B C مونږ له دا مونږ سره ګیون دي. ټولو کې اول به مونږ څه چل کو چې مونږ به اول یو سایډ فایند کو، بیا به بل سایډ فایند کو او بیا به دواړه کمپیر کو چې آیا د دواړو انسر چې کوم دی هغه سیم دی او که نه دی. ټولو کې اول به مونږ دا سایډ فایند کو A into B plus C. دې کې به اوس مونږه میټریسز ویلیو پوټ کو. A په ځای به میټریس A پوټ کو، د B په ځای به دا میټریس او د C په ځای به دا میټریس پوټ کو. نو ویلیوز پوټ کړئ -3 -1 0 2. بیا به مونږ ولیکو میټریس B A مونږ ولیکه، دا مونږ B ولیکه پلس اوس میټریس C -1 اور 1. اوس به مونږ ټولو کې اول B پلس C سالو کو. دا دواړه به اول ایډ کو. ایډیشن مونږ څنګه کو چې کوم فرست انټری ده هغه به مونږ فرست انټری سره ملټیپلای کو، ایډ کو به او سیکنډ انټری به سیکنډ انټری سره ایډ کو. 1 پلس -1 2 پلس 1. دا راغی مونږ سره میټریس A به مونږ ایز اټ از ولیکو او دا به اوس مونږه ایډیشن وکړو. پلس انټو ماینس، ماینس 1 minus 1 دا به راشي 0. 2 plus 3 is equal to 2 plus 1 is equal to 3. دا ایډیشن مونږه وکړو د B او C میټریکس مونږ سره دا میټریکس راغی. اوس به مونږه څه کو چې دا میټریکس A به اوس مونږه دې سره ملټیپلای کو. ملټیپلیکیشن طریقه بالکل سمپل ده، هر یو کوېسچن کې مونږه ملټیپلیکیشن کو. فرست رو به او فرست کالم سره به ملټیپلای کو، بیا به سیکنډ رو د هغه کالم سره ملټیپلای کو. 3 into 0 0 پلس -1 into 3 دا به څه شي راشي -3. اوکې، اوس به سیکنډ رو به دغه کالم سره ملټیپلای کو. 0 into 0 0 پلس 2 into 3 6. اوکې شو. اوس به سالو کو دا پلس انټو ماینس، ماینس نو 0 -3 به څه راشي -3 او 0 پلس 6 به راشي مونږ سره 6. دا مونږ سره A انټو B پلس C مونږه فایند کړ. اوس به مونږه څه شیز فایند کو؟ اوس به مونږه دا سایډ فایند کو A B پلس A C. نو راځئ چې دا فایند کو. اوس څه شیز مونږ له فایند کول دي؟ A B پلس A C. اوکې، نو د دې ویلیوز چې کوم دي هغه به مونږ پوټ کو په دې کې. ټولو کې اول میټریکس A 3
-1 0 2 اوس میټرکس B प्लस بیا میټرکس A او انټو میټرکس C میټرکس C دی موږ سره -1 اور 1 دا موږ ویلیوز پټ کړل اوس به دې لمږه سالف کو ټولو کې اول به موږ A انټو B وکړو 3 انټو 1 3 plus -1 into 2 -2 اوس به د سیکنډ رو به دې سره ملټیپلای کو 0 into 1 0 plus 2 into 2 4 دا پلس راغی اوس به موږ میټرکس A اور C به یو بل کې ملټیپلای کو 3 into -1 دا راغی -3 plus -1 into 1 -1 ها اوس به سیکنډ رو به دې سره ملټیپلای کو 0 into -1 0 plus 2 into -1 2 اوکې اوس به دا ایډیشن د نو کو 3 plus into minus minus 2 0 plus 4 4 minus 3 plus into minus minus 1 0 plus 2 2 3 minus 2 1 4 plus minus 3 minus 1 minus 4 और 2 دا مونږه میټریسز سمپلیفای کړل سالو کړل اوس به دا دواړه میټریسز مونږه ایډ کو 1 plus minus 4 4 plus 2 1 plus into minus minus 4 और دا راغی 4 plus 2 6 1 minus 4 minus 3 और دا راغی 6 دا مونږه سر چې کوم رائټ سایډ او A B plus A C دا مونږه هم فایند کړ صحیح ده نو دا دواړه دا هم مونږ فایند کړ او دا هم مونږ فایند کړ اوس به مونږ دواړه سیچل کو چې دا دواړه سایډونه که مونږ سره ایکول راغلي نو دا خبره به ویریفای شوي چې دا دواړه سایډ ایکول دي نو لیفت هینډ سایډ مونږ سره څه شي راغلی -3 6 او رائټ هینډ سایډ مونږ سره هم -3 6 راغلی دی یعنی دواړه سایډونه ایکول راغلل نو دا خبره ویریفای شلله چې مونږ سره A انټو B پلس C ایکول دی د AB پلس AC دا خبره مونږ سره ویریفاید شلله اوکې نو دا و د کوېسچن نمبر 9 پارت 2 پارت 1 مونږه شاتنی لیکچر کې سالو کړو دا مونږه پارت 2 سالو کړو نیکسٹ لیکچر کې به مونږه کوېسچن نمبر 10 سالو کو که څه قسم مسله وي تاسو ته نو تاسو کمنټ کې مونږ سره ډسکس کولی شئ او تاسو ته ریکویسټ دا دی چې په خپله ویډیو لایک کړئ شیر کړئ چینل سبسکرایب کړئ او کمنټ وکړئ او خپل کلاس میټ سره او ملګرو سره هم زموږ دا چینل او ویډیوګانې شیر کړئ تھینک یو